سلامونه دوستانو که زه داسوم غواړی چې د هر ډول خایسته لوګو په ترټ شکل کې هم ساده ډول سره په خپل موبایل کې جوړ کړئ. تاسو ډیر په اسانۍ سره صرف په یو کلیک باندې جوړولی شئ. نن درته یو بهترینه طریقه درښایم. زیات تر ملګري موږ همدغه غوښتنه کوي چې موږ ته داسې یو طریقه راوښایئ چې په هغه طریقې سره موږ په اسانۍ سره یو لوګو جوړ کړو د خپل ځان لپاره. که تاسو لوګو جوړول نه وي زیانه پوهېږئ چې څنګه زه لوګو جوړ کړم. نن چې درته کومه طریقه درښایم دوستانو، په دغه طریقې سره تاسو کولی شئ چې هر ډول لوګو په یو کلیک باندې جوړ کړئ. که تاسو د ګیم لپاره جوړوئ، که د بزنس لپاره جوړوي، که سوشل میډیا اکاونټونو لپاره جوړوي، تاسو بالکل په ډیر اسانۍ سره کولی شئ هر ډول لوګو په اسانۍ سره په ایچ ډی شکل کې جوړ کړئ. نو څنګه به کوو دوستانو، که تاسو ټول مخکې زموږ چینل په والور باندې ګورئ یا هم دوستانو زموږ پیج په والور باندې ګورئ، نو هیله ده زموږ پیج سره لایک او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. دوستان، دغه لپاره به تاسو په خپل موبایل کې یو اپلیکیشن انسټالوئ. دغه اپلیکیشن لینک ما تاسو د ویډیو لاندې ډسکرپشن کې اچولی ده. نو کله چې دوستانو تاسو دغه اپلیکیشن لوګو میکر دغه اپلیکیشن په خپل موبایل کې به راشه انسټال به کړئ. نو کله هم دوستانو تاسو په خپل موبایل کې دغه اپلیکیشن انسټال کړل، سمپل به تاسو دغه اپلیکیشن په خپل موبایل کې راخلاص کړئ. کله چې راخلاص کړئ دوستانو، په دې کې بیخي زیات ډیزاینونه کیږي. په دې کې تاسو ته پورته سر کې راځي. ګورئ دوستانو، لوګو، پوسټر، بزنس کارډ، انویټیشن کارډونه، هر ډول کارډونه تاسو په کې په ډېر اسانۍ سره جوړول شئ. تیار جوړ شوي، تاسو په کې خپل نوم شیان ایډیټ کړئ، خپل تصویران ایډیټ کړئ، په ډېر اسانۍ سره کولی شئ. نو په دې کې زیاتره ټیمپلیټ راځي تاسو ته لاندې ښکاري. هر ډیزاین چې تاسو خوښ وي، بیخي زیاتره ډیزاینونه تاسو په کې دې کې جوړولی شئ. نو سمپل راځو زموږ مین ټاپک چې دی هغه لوګو ته. دوستانو، راشئ په دې لوګو آپشن باندې ورته کلیک واخلئ. کله مې چې په لوګو باندې کلیک واخیستئ، لږ لوډینګ اخلي، تاسو په دې کې بیلابیل شیان راځي. ګورئ موږ ته په دغه کې بیلابیل ډیزاینونه راغلل د لوګو جوړولو لپاره. په دې کې تاسو کومه لوګو خوښه ده د بزنس لپاره، خپل موضوع اړونده، نو تاسو کومه موضوع اړوند لوګو جوړوئ، دې خوا کې تاسو ته لاندې سرچ آیکن راځي لوګو په نوم، په دغه کلیک واخلئ. په دې کې تاسو ته بیلابیل کټګوریز راځي چې تاسو په کومه کټګورۍ کې خپل لوګو جوړوئ، نو هغه تاسو پکې سرچ کولی شئ. نو دغه ځای نه هم د خبرولی شئ، پورته سرچ آیکن راځي، په سرچ کې سرچ کولی هم شم. نو دلته سره راځم دوستانو، معنا زه ورته لیکم بزنس مارکیټینګ یا داسې فوټوګرافي ټیکنالوژي، هر ډول چې تاسو خوښوئ هغه جوړولی شئ. لاندې پکې نور هم شیان راځي. معنی زه به دلته ورته ولیکم گیمنگ، یعنی زه د گیم لپاره غواړم. په لاندې د گیم آپشن باندې کلیک وکړئ. په دې کې ډېر زیاتره د گیمنگ لوګو راځي. زه کوئ دوستانو بهترینه لوګو په کې شته شتون لري د گیمنگ لپاره. تاسو څه ډول گیم لپاره غواړئ، زه په کې د یوه لوګو کلیک کوم دوستانو. لکه دغه یو لوګو ته دم چې کله کلیک کړله، دا په لږ لوډینګ وخت دا لوګو به ستاسو سره ډاونلوډ شي. نو دغه به دوستانو موږ سره دا لوګو ډاونلوډ شو، ستاسو په موبایل سکرین باندې ایډز راځي. سمپل به دا ایډز دوستانو تاسو سکیپ کړئ. کله چې دا ایډ مو څکل اسکیپ کړو دوستانو، تاسو ته به دغه سیر خلاص شي. ګورئ لوګو خلاص شو. سمپل راشي په دغه لاندې کوم د کوم نوم چې دوی ورکړی دی که نه، فلیکن دا به کلیک، ډبل کلیک به دغه باندې واخلئ، دغه نوم به ترې لرې کړئ. نو دغه به تاسو سمپل خپل نوم ورسره ولیکئ. زه ورسره لیکم ساند او اوکی کې دوستانو. که تاسو سایز نور سره غټول غواړئ، نور هم غټولی شي دغه شکل سره. او لاندې دوهم لوګو نوم راځي، دوهم نوم چې ورسره لیکئ، هغه هم لیکلی شئ. خپل فول نوم ورسره لیکئ یا هم خپل لینک ورسره لیکئ، بل هر څه تاسو کولی شئ. دلته ورسره زه مکمل نوم لیکم. دغسې یو مثال په ډول درته ښایم. نو کله مو دا ولیکه، په اډ آپشن باندې کلیک وکړئ، دا ګورئ دا جوړ شو. او په دې کې نور زیات شیان هم ورسره ایډ کیږي دوستانو، نه یوازې دا چې سمپل تاسو دا ډیزاین کوئ. لاندې تاسو ټیکس آپشن راځي، په ټیکس کې ورسره نور زیاتې لیکنه کولی شئ. سټیکر آپشن راځي، سټیکر یې پرې لګولی شئ. اډ لینک آپشن راځي، تاسو خپل ویبسایټ شي لینک ورسره اډ کول غواړئ، هغه هم کولی شئ. او بی جی په نوم تاسو دې څخه تصویران ورته اخیستلی شئ، دوی خپل تیار جوړ تصویران هم لري. او دوستانو، تاسو د خپل موبایل څخه هم ورته اخیستلی شئ که هر ډول ستاسو خوښ وي نور. او په دې کې یا افیکټ راځي، تاسو دغه بیکګراوند خوښ نه دی، بل بیکګراوند ورته انتخابوئ، هغه هم کولی شئ. په دغه بیکګراوند کې تاسو نه غواړئ، بل بیکګراوند تاسو غواړئ، هماغه هم کولی شئ. او اخره کې راځي سیو آپشن دوستانو. په سیو چې کله تاسو کلیک واخلئ، او دلته دوستانو راش په تاسو ته وایي چې په پینجي شکل کې، جی بی جی شکل کې، پی ډی ایف شکل، په کوم ډول تاسو ډاونلوډ کوئ. تاسو په هر سایز کې، په هر شیپ کې دغه عکس ډاونلوډ کوئ، بالکل ډاونلوډ کولی شئ. په سیو آپشن باندې کلیک واخلئ، او دې سره به دغه لوګو ستاسو موبایل ته ډاونلوډ شي. یو ایډ راځي ستاسو په موبایل سکرین باندې، ایډ به تاسو سکیپ کړئ. کله مو چې ایډ سکیپ کړو دوستانو، دغه لوګو ستاسو موبایل ته ډاونلوډ شوله. په دغه طریقه تاسو بالکل کولی شئ په دې کې آسان طریقه سره لوګو جوړ کړئ. که دې ویډیو خوښوي، لایک کړئ. د نور ښایسته او جالب ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ او زموږ پیج سره فالو کړئ. مننه.